بسم الله الرحمن الرحیم د شارق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې روغ جوړ خوشاله او سوکاله اوسئ د نن خبرو خپرونه د پښتنو کې ارتزه مارشال حلیم هرکلی کوم دوستان مول سره سم هڅه کوو په اوسنۍ خپرونه کې هم په یو اړه مهم مسایلو بحث وکړو چې البته هغه د افغانستان د سولې تر څنګ د جګړو اوسنۍ وضعیت باندې بحث کوو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ کله چې امریکا د افغانستان د خپلو پوځونو د وتلو مهالویش اعلان کړل هغه وروسته په افغانستان کې په بېلابېلو ولایتونو کې جګړو زور اخیستی او هره ورځ موږ د بېلابېلو ولایتونو د ولسوالیو د لاس پلاس کېدو شاهدان چې افغان دولت او طالبان لاس پلاس کوي چې په عین وخت کې په دغه ولسوالۍ کې ګڼ ولسونه له مشکلاتو سره مخ شوي دي. تازه تېره ورځ د امریکا دفاع وزارت ویلي په اوسني وضعیت د مهار دپاره یوازنۍ لاره نړیوال فشار دی چې په دواړو خواوو باندې وارد شي تر څو دواړو خواوې سولې ته غاړه کېږدي. په عین وخت کې طالبانو په شمول د افغان دولت یو پلاوي ایران په شمول روسیې ته سفر درلودو په روسیه کې کانفرانس درلودو په یو شمېر مواردو بحثونه سره شوي. غواړو په دغه ټولو اړخونو د موضوع بحث وکړو چې نهایت کې هغه په اصطلاح باندې هدف سوله ده. په بس کې سره دوه درانه شنونکي مینوالدار یو ښاغلی سید جهان جهاني یو حزب الله مرخ ورته ستنیم شو سپېم شو خیر استاسې یعنی سب غړم د روان وضعیت پر اساس بحث ولري اوسنۍ وضعیت یو طرف ته جګړې دي بل طرف ته په اصطلاح باندې د ولسوالۍ سکو د پاین وخت کې نظام ډاډ ښکاري هلته امریکا ولسمشر جو بایډن د نظام ننګه کوي چې نظام قوي دی او کولی شي د خپلو اهدافو نه دفاع وکړي. ستاسې ارزونه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حلیمې صاحب تاسو ته او قدرمن ملګري ملاخل صاحب ته د شرق تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو او کارکوونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. رازم د اوسنۍ حالاتو په رابطه چې اوس کوم زمونږ استاسې په هیواد کې جریان لري رښتیا هم ولسونه ډیر زیات په تشویش او په یره کې دي. یو طرف ته د سولې خبرې روانې دي بل طرف ته جنگ ډیر شدت اخیستی دی او په دې وروستیو کې ډېرې ولسوالۍ د طالبانو او د دولت ترمنځ لاس پلا شوي دي. اکثرو کله طالبان د دولت نه ولسوالۍ ونیسي او کله بیرته دولت د هغې ولسوالۍ د نیولو دعوه وکړي خو پر ترتیب خبره دا ده چې جنگ په شدت کې دی او دا هره ولسوالۍ کې چې جنگ کېږي هلته ولسونه زیانمن کېږي. خو موږ چې څومره فکر کوو د اوسنۍ حالاتو ته په کتو باندې د پردې تر شا راته یو څه داسې یو معامله ښکاري چې کم څه په دوحه کې روان دي یا کم څه په کابل کې یا په امریکې کې یا دا موږ چې څه وینو دا یو څه دي او عمل کې یو بل څه دي. ځکه حکومت خو هم دومره کمزوری نه و چې په دومره لږ وخت کې دي دومره ډېرې ولسوالۍ د لاسه ورکړي او دلته په اکثرو ولسوالۍ کې چې موږ ګورو عمره جنگ نه وي شوی بیا یو څه ناڅه د دو په اصطلاح چې عقب نشینی ده او یا تکتیکي شاتک. خو که چېرته بیا هم دا د دې سولې دپاره لاره هوارونه وي موږ بیا هم په نیک پال نیسو که قرباني پکې ولس ورکوي ځکه موږ څلوېښت کاله کېږي چې د دې قرباني سره آشنا شوي یاستو. او که چېرته خدا نخواسته نړیوالو یا امریکي یا ګاونډیانو د یو نوي جنگ دپاره پلان جوړ کړی وي او دغه یې پیلامه وي نو دا بیا موږ ولسونه په کلکه ارزونه جهاني صاحب څه هغه څه چې اوس عملا لیدل کېږي ولسونه بې ځایه کېږي بمبار روان دی تقریبا طالبان ته عملا دولت چې دا کې تلفات وراوړي افغان امنیتي ځواکونه تسلیمېږي کله ناکله دوی ته هم تلفات اوړي. په ټولو کې هغه څه چې طالبان دا کوي اوس مهال کې وي جګړه نشته او دوی په خپل لاس تسلیمېږي او تلفات لري. خو سره دغه ټولو مسله بیا هم موږ تاسو شاهدان چې موږ عملا د یو شمېر واقعاتو یا په اصطلاح د پېښو یا هغه خلک چې په دغه جګړو کې وژل کېږي د هغې شاهدان یو. ستاسې ارزونه څه ده چې دا څه ډول لوبه روانه ده؟ از ما په خپل نظر زه داسې فکر کوم چې که چېرته صلح خو به کېږي دا خو معلومه خبره ده چې که دا جنگ لس کاله نور هم دوام وکړي او شل کاله نور هم دوام وکړي بیا به هم صلح کېږي. خو دلته د صلح دپاره چې کوم هغه اجماع ته ضرورت و په داخل کې په هغه اجماع باندې زمونږ اوسنی نظام او دغه مشران سره موافق نه شول. دلته افغانستان د مختلفو قومونو نه جوړ او د مختلفو نژادونو نه جوړ یو ټولنه او یو هیواد دی. په دې اخر کې بعضی قومونه او اقلیتونه د خپل حد نه انحراف کوي هغه څه وایي او هغه څه غواړي چې هغه د هغوی حق نه وي. لکه تاسو په خپله ولیدل چې د ولسمشر حکم په پاریاب ولایت کې چې د یووالي په صفت منې یو څوک ځي او هغه د ولسمشر فرمان وړي او هغه هلته نه منل کېږي نو دا په خپله باندې داسې یو څرګندونه ده چې دلته بعضې مشکلات شته دی او د هغې مشکلاتو د حل کولو دپاره دا اوسنۍ چې کومه طرحه روانه ده کېدای شي د سولې دپاره د پردې تر شا خبرې شوي وي په هغې کې دغه حدودات معلومي
چې موږ به څومره د پوس وخت کې نظام سره پاتې کیږي، څومره به د دولت مخالفین چې طالبان دی هغه ته ورکول کیږي، ولسوالۍ، ولایتونه، وزارتونه، تر څنګه په پارلمان کې چوکۍ نور بستونه. خو که چېرته دا موضوع په ښکاره باندې علني شي او په دې باندې په ښکاره بحث وشي، نو په داخل د نظام کې چې موږ کوم سیاسیون وینو هغه به په دې باندې موافق ونه اوسیږي، ځکه دوی د دغې نظام نه مخکې د دغې سیاسینو او د طالبانو ترمنځ دلته ډېر سخت دښمنۍ بدۍ لانجې تېرې شوي دي، د دوی ترمنځ جنګونه شوي دي. نو اوس که ولسمشر یا اوسنی نظام هغوی ته په یو اندازه امتیاز او یا په یو اندازه برخه باندې په نظام کې دی ورسره قانع شي، خو هغه سیاسیون چې کوم دلته د طالبانو سره پخوانۍ مشکلات لري هغوی دا ورسره نه مني. اوس چې موږ د حالاتو له ګورو، زما په خپل نظر لکه سوله چې شوې وي او د سولې د تطبیق دپاره یوه پروسه چې لږ موږ دپاره ترخه هم ده، ستونزمن هم ده، په دې خاطر چې زموږ ولسونه پکې کډوال کیږي، زموږ د ولسونو زنانه، ماشومان، ځوانان، لویان ټول په دې کې زیانمن کیږي، بې کوره کیږي، بعضې پکې ان د مرګ تر خولې رسیږي. نو تطبیق روان دی، کنې دومره حکومت کمزوره نه ده چې دومره زر شاته راشي، خو هغه طالبان چې هغه په خارج کې دي، په نورو ملکونو کې دي، په ګاونډیانو کې دي، دا به په خپله همدغې ولسوالۍ کې چې کمی اوس د دوی په لاس کې دي ځای په ځای کیږي، به بیرته به د سولې خبرې شروع کیږي، او یو خو به د دوی لاس هم د خارج نه یا د ګاونډیانو نه تقریبا په دغه اندازه لکه موږ او تاسو چې دا اورېدلی دي چې دوی په یو قسم د اقسامو د ګاونډیو ملکونو سره په انحصار کې دي، د دوی کورنۍ هلته د هغوی سره گرفتاره دي، چې کله دوی د هغوی خبره ونه مني بیا نو دوی ته ستونزې پیدا کیږي. نو کیدای شي هغه څوک چې اوس د سولې لپاره دغه پروسه روانه کړې ده، که نړیوال دي او که په داخل کې هغه چارواکي چې په دې راز کې شریک دي، نو هغو دغسې طرحه جوړه کړې وي چې هم هغه سیاسیون چې د دې سولې سره موافق نه دي هغو ته هم د دوی خبره جوړه وي چې هغوی راغلل او دغه ځای کې ځای په ځای شول، او یو به دا کار وشي، بل به دا وشي چې د دولت هغه سیاسي مخالفین چې شل کاله ورباندې نړیوالو ځانو خوړلو یا د اوسني حکومت هغو ته ډېر امتیازات ورکړل، خو هغه بیا هم د دې حکومت چې څنګه باید خپل شوی وي هغسې خپل نه شوله. نو اوس خو هغه څوک چې هغه د دې حکومت یا د دې نظام سره د دې چې ډېر امتیازات یې واخیستل خپل نه شول، هغې نه هغه څوک چې د سولې خبرې ورسره روانې دي او په څه یو امکاناتو یا په یو څه امتیازاتو ورسره نړیوال او د موږ داخلي مشران قانع شوي دي، نو هغې نه خو بیا دوی دپاره هغه ښه دي، ځکه دوی شل کاله د دغې دولت د امتیازاتو نه استفاده وکړله، خو شل کاله وروسته هم د ولسمشر یو حکم نه مني، او هغه خلکو خو شل کاله د حکومت سره جګړه وکړله او اوس هم د همدغه په اندازه امتیازات غواړي، نور جنګ نه لاس اخلي. نو بیا خو دوه ګټې وشولې، تاسو اوس وګورئ چې جنګ د همغه ولایتونو نه شروع دی کوم چې د ولسمشر د اکثریت فرمانونو مخالفت کوي، نو هغه څوک چې د جنګ نه لاس اخلي یو خو به هغو په دې باندې کیدای شي قانع شي او موافق شي د دولت سره سولې ته غاړه کیږي، او بل هغه څوک چې هغوی د نظام سره په نظام کې دي او د نظام سره په ټکر کې دي هغو ته به یو قسم ته سیاسي ګزارم شي چې دوی په ځان پوهیږي. اوس چې زموږ هغه مشران چې هغه د مزار نه دي او هغه چې په کابل کې دلته بریتونه تاووي او هغه کمی خبرې کوي چې مزار د دوی په لاس کې نه وي، په کابل کې دوی څوک پرېږدي؟ هغه څوک چې د جوزجان او د شبرغان نه دي، هغوی چې د کابل کې ولسمشر حکم نه مني چې کله شبرغان او پاریاب او پرا د دوی نه پاتې شي دا بیا په کابل کې هغه کارونه چې دوی وکړل بیا به وکړي. اوس وخت کې ولسمشر او دا شورا امنیت دا به دوی ته دا ثابته کړي چې دا ولایتونه ساتل دا داسې اسانه نه کیږي، که ساتل کیږي خو تاسې وساتئ، تاسې خو موږ پسې ټوپکې راوایستلې خو اوس یوه ګنټه تاسې ورته ټینګ شه، دا چې ساتل د همدغې افغانستان مېړنیو پوځونو ساتل او بیا هم ساتلی شي. نو زما په خپل نظر دا یوه طرحه ده او الله د دې ولسونو په خیر کې نړۍ مننه کوو. ملاخ صاحب تاسو راګرځو، ستاسې ارزونه سره د وضعیت په اړه مفصل نظر د جهانی صاحب خپل ځای تقریبا کېدای شي یو توافق وي او توافق په اساس باندې دغه وروستي دغه ولسوالۍ لاس په لاس کېدلو یا عملا کومې جګړې چې روانې دي کېدای شي یو توافق وي، ستاسې ارزونه څه د اوسنۍ وضعیت کوم طرف ته روان دی؟ فکر کوئ چې موږ یو ښه طرف ته روان یو؟ حلیمي صاحب، په لومړي سر کې تاسو ته، درون مشر جهانی صاحب ته او د شرق تلویزیون درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم. جګړه خو همیشه بدبختي راولي، هغه که توافق وي او که بغیر د توافق جګړه، ځکه موږ دغه اوس نوې جګړه چې دغه شل کاله کیږي او یا زموږ پیدایښت زما خپله پیدایښت تقریبا په جګړه کې شوی دی او تر اوسه پورې چې دغه ژوند کوو په جګړه کې مو تیر کړی دی. نو جګړه چې د دواړو لورو ته زیانونه لري،
زه په د جهانی صاحب د خبرو سره موافق زکه یم تر یو حد چې دلته ما تخپلم دغه یو څخ کاری هغه په دې معنی باندې ګوري موږ الحمدلله د تیر په پرتله باندې که موږ ووایو زموږ امنیتي او دفاعي ځواکونه د پخوا په پرتله باندې پیاوړي دي د پخوا په پرتله باندې موږ تجهیزات ډیر لرو موږ امکانات ډیر لرو موږ هغه وسایل چې د سیمې هیوادونه نه لري موږ یې لرو موږ یوازې کیدای شي په هوایي برخه کې لږ ستونزې ولرو ولې په پیاده برخه کې موږ ډېر ستونزې نه لرو موږ هغه ټولو وسلو باندې سنبال یو چې هغه یو پوځ ته ضرورت دی خو د دې سره سره چې په مقابل کې هغه یو پاشلی خلک دی یوه ډله ده موږ ورته ډله وایو یا افغان حکومت ورته مخالفین وایي د دولت د هغوی په مقابل کې د دوی دغسې سیمې پرېښودل دا په خپله موږ ته یو تشویش غونته کې دی چې دلته څو پوښتنې راولاړیږي ولې دوی ته اکمالات نه کیږي ولې د دوی هغه وروسته چې دوی کمی ویډیوګانې وزارت دفاع او یا وزارت داخله خپروي چې موږ دلته دومره بمبار وکړو دلته هم دومره بمبار وکړو ولې د دغې جګړې په حالت کې هلته هغوی ته مرسته نه رسیږي نو د دې نه دا معلومیږي چې یا خو دا یوه استخباراتي لوبه ده یا زما په خپل باور دا دی زه وایم زه خپله داسې فکر کوم چې افغان حکومت په دې فکر کې دی چې راځه دې خلکو ته خو مو ډېرې چغې ووهلې چې راځئ سوله وکړي او سولې ته چې کله په کلیوالي لحاظ باندې یو څوک کینی نو هغه چې کله یا د قومي مشرانو د وجې نه هغه مجبور شي چې دلته په نړیوال دی هغه او یا د هغه د مقابل لوري د زور نه مجبور شي او چې د سره مې زور نه رسیږي د زور نه مجبور شي نو بیا راځي سولې ته کینی زه وایم چې دلته افغان حکومت کېدای شي د دغې فارمولې نه کار اخیستی چې طالبان چې دي دا صلح نه کوي او هغه خلک چې دوی د کوټې په شورا کې دي او یا په نورو ملکونو کې دي چې هغه ډېری زموږ دغه خلک چې دي په پاکستان او ایران کې دي هلته دوی دغه د عملیاتو امکانات نه لري نو راځئ دلته جګړه توده کوي تر څو دغه خلک راشي او دلته تاسو باور وکړئ چې په دغه څو ورځو کې چې څومره طالبانو ته تلفات اوښتي دي دا په دې شل کاله جګړه کې ورته نه دي اوښتي یعنې ډېری تلفات دوی ته اوښتي په مقابل کې افغان حکومت چې دی دلته هم تلفات اوښتي دي دا نه ده چې تلفات نه دي اوښتي قوت سړی ایران پاتې شي ولس همدا وایي چې په مناسبې توګه څنګه طالبان دومره قوت پیدا کوي دومره وسلې پیدا کوي دومره تجهیزات پیدا کوي چې د افغانستان په اکثر ولایتونو کې هغوی جګړې ته دوام ورکوي عملا ډیر مهم په اصطلاح اقتصادي بندرونو ترلاسه کړی چې د افغانستان د دولت لپاره یو لوی ګوزار دی څه فکر کوي اما تاسو ورته اشاره کوئ جهاني صاحب ورته اشاره کوي دا هماغه یو لوبې که نه یو قوت پیدا شوی په اصطلاح په دې کې چې نړیوال وځي هغوی په دې قوت سره راځي ولسوالۍ ته هم سقوط ورکوي حتی دې پورې چې تازه د بادغیس او په اصطلاح د قندار یو شمېر ناحیو کې جګړو عملا په اصطلاح باندې زور اخیستی و اوس دولت یې دا کوي چې هلته مهار شوې جګړه د طالبانو د قوت او یا د دلته د دوی سره د جګړه مارو د جګړې کې شدت اخیستل دا یوازې طالبان نه دي په دې باندې مستند رپورټونه هم شته دی ځینې رسنۍ هم په دې باندې رپورټونه ورکړلي او سوشل میډیا کې خو بیخي ډېر زیات دي چې دلته عملا د پاکستان پنجاب پوځ دلته دوی سره اوږه په اوږه باندې جنګېږي بلاشه ویډیوګانې شته دی په سوشل میډیا کې شته دی او ځینې رسنۍ هم په دې باندې رپورټونه کړي دي چې دلته د پاکستان هغه متقاعدین او برحال افسران دلته راځي د دوی په لیکو کې د افغان حکومت په مقابل کې جګړه کوي او دا کومه نوې خبر هم نه ده چې دا خبر هم کوي دا نه بحث نه ده د بحث کې لوړاندې مې دا وی دولت کوي چې په اصطلاح باندې پاکستان فوج یا پاکستانی راځي یا طالبان سره افغان عملا د افغان دولت سره جګړه کوي تر دې چې دغه خوځښت رامنځته کیږي مثلا امریکا اشاره کوي چې موږ افغانستان تر کوزو د سپتمبر تر یو لسم پورې دی وینا او د امریکا د مهالوش سره سم یو راسه په جګړه کې شدت خپل چې سړی تصور نشي کولای خپل تازه زلمی خلیلزاد ویلي چې د افغانستان کې طالبانو د وروستیو په اصطلاح پرمختګونو ته حیران پاتې دی څه تصور کولی شم دا پلان شوی کارونه دي مخکې ما چې خپلو خبرو کې اشاره وکړله چې هم د افغان حکومت له لورې دلته چې دوی دغه شاتګ کوي دوی ورته تکتیکي شاتګ وایي او یا هغه ځینې ولسوالیو کې تغییر د مکان تغییر د ځای دلته هغوی ته فرصت ورکوي چې هلته هغه د دوی چې څوک سپورټ کوي موږ او تاسو ته معلومه دی چې پاکستان دی په ښکاره وایو چې پاکستان د دوی سپورټ کوي لکه موږ لږ تیر ته لاړ شو د مجاهدینو دوره کې کله چې ډاکټر صاحب نجیب الله همدغسې حالات و چې هلته د سولې خبر روانې وي او دلته مجاهدینو په جګړه باندې فوکس وکړو جګړې ته زور ورکړه هلته هغه ته د بنین سیوان دغه د مذاکراتو خبرې لکه نن چې زلمی خلیلزاد دی دغه استعفا او دلته جګړې شدت دلته اوس پاکستان غواړي چې بیا هغه هماغه تیر تاریخ یو قسم ته تکرار کړي او بیا دغه خلک چې مخکې مجاهدین او اوس دا خلک
دوی واک ته ورسی افغان حکومت پیو پرځی خو ولی موږ به دا وایو چې تیر تاریخ نه تکراریږي په دې معنی نه تکراریږي چې اوس الحمدلله دلته ولسونه به اداره شوی دي دلته خلک به اداره دي نه پرېږدي چې د پنجاب هغه شوم اهداف دلته بیا ترلاسه شي بلکې خلاصه یو څه چې اېدا کیږي د پاکستان په اړه یا د پنجابیانو په اړه چې اېدا کیږي په افغانستان کې جګړه کې خېل عملاً فوز هم خېل او هغوی فیصله په عامه سطح هم خېل دي خو دا وروستي کوم پرمختګونه طالبان کې اکثره شمال طرف ته دي هغه تجهیزات هغه امکانات چې هغوی کولی شي مثلا د خندار لارې یا په اصطلاح د ننګرهار لارې د پاکستان ترلاسه کړي څنګه سړی په اصطلاح فکر کولی شي چې دغه امکانات د پاکستان اخلي بیا د افغانستان شمالي ولایتونه په اصطلاح باندې منتظر کیږي وګورئ تاسو د ډېری دا سیمې دي لکه پکتیکا کې ډېری دا سیمې دي چې هغه د پاکستان سره سرحد لري او هغه طالبان تر ولکې لاندې دي هغوی په ډاډه زړه باندې کولی شي دا ما غځای نه راشي او بیا د زموږ ستاسو ټول ولایتونه یو بل سره نښتي دي او موږ او تاسو داسې لارې لرو چې هلته افغان حکومت حاکمیت نه لري او په هماغه ځای نه دوی استفاده کوي موږ او تاسو ګورئ دغه تېرو ورځو کې د وزارت دفاع هغوی وایي چې موږ یې مستند کوو او د امنیت شورا ته لیږو د دوی اسناد د پاکستانیانو او بلا شی په سوشل میډیا کې په سوشل رسنیو کې او په نړیوالو رسنیو کې دا ښکاره شوي د هغوی هویت کارتون بل ورځ په پکتیکا کې د دوی یو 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 افسر نیول شوی دی د هغوی هویت کارت او ټول شیان نړیوالو ته ښودلی دي یعنی دا دې معنی شک نشته دی نور چې یاره دلته د پاکستان پوځ دلته جنګیږي خو جګړه چې شدت اخیستی ده جګړه د همدې دپاره شدت اخیستی ده چې دلته وکولی شي دوی په افغان حکومت باندې فشار راوړي او هغه خپل اهداف چې دي هغه ترلاسه کړي خو زموږ غوښتنه دا ده د افغان حکومت نه او د طالبان نه دا خو هغه عموما وضعیت و ته مخکې د بندرونو خبره وکړه ګورې د طالبان اوس ادعا کوي چې موږ سره 15 بندرونه چې هغې نه مهم یو د اسلام قلعه بندر دی تقریبا د میاشتې 40 میلیونه ډالر افغانستان حکومت ته دا واید راځي دغه 40 میلیونه ډالر چې په دغه څو ورځو کې دوی کوشش اوس دا کوي چې هغه د مالی امکاناتو تمویل دپاره ځان خودکفا کړي د همدغه دپاره یې په بندرونو باندې حملې وکړلې ګوري که چېرته دوی دا جګړه د دې دپاره کوي چې په راتلونکي کې په افغانستان کې حکومت وکړي دلته په راتلونکي کې دغه ولس را خپل کړي نو جګړه چې ده په جګړه باندې څوک نشي خپلېدلی نو بیا تاسیسات ورانول څه معنا د دې ولسوالۍ نیول څه معنا چې طالب لورې ته زه دا وایم او افغان حکومت ته هم دا وایم چې د دې ولسوالۍ نیول څه معنا چې ته پې د دواړو خواو ته 40-50 کسه قرباني کړي د نیم ساعت دپاره یې ونیسي راشي هغې ته مین کې د انفجار ورته ورکړي او بېرته ځي ساتلی خو یې نه شي یوازې د دې دپاره نیسي چې انفجار ورکړي نو دا خو جګړه تا چې څوک د جګړې لپاره رالیږي تا جګړه مار چې چا رالیږلی هغه یوازې ته د ورانۍ لپاره رالیږلی د خدای دپاره نور دې فکر وکړي دا خلک موږ دا نه وایو چې دغه موږ چې څه شی ویل دا هم تحلیل دی موږ د یو افغان وګړي په حیث باندې ما ته دواړه لورې باندې موږ ته باور که ما پرون دوه د اردو د افسرانو جنازې کړي دي دوه جنازو کې ما برخه اخیستې ده که دواړو لورو ته وژل کېږي افغانان دي مسلمانان دي موږ وایو چې راځئ دا د پنجاب جګړه نوره پرېږدئ دغه که دی تا د امریکایي د ویستلو لپاره جګړه کوله یو قسم ته د خلکو ملاتړ در سره و نن خو د امریکایي وتلی دی امریکا وایي چې زه در نه وځم نو د افغان ورور سره د څه دپاره جګړه کوي موږ خو الحمدلله طالب خو زه نه یم مسلمان کړی زه خو د پیدایښي مسلمان یمه زه خو د 15000 کاله کېږي چې دلته افغانستان کې د افغانستان وجود لري او زه د په افغانستان کې 99% خلک مسلمانان دي طالب خو ماته اسلام نه دی راوړی پاکستان خو ماته اسلام نه دی راوړی کنه پاکستان خو تقریبا اویا دوه اویا کاله کېږي چې دلته جوړ شوی دی او دا د دې دپاره جوړ شوی دی د لکه دلته چې په جلال آباد ښار کې چې دا د مزدورانو چوک موږ ورته وایو دغسې د مزدورانو چوک دی برطانیې په کاري جنګي ډله که د امریکې په کاري که د ایران په کاري که د سعودي په کاري که د هر ملک په کاري که د چین په کاري راځي هلته یې اخلي او کوم ملک ته چې غواړي هم هلته یې ورته سپورټ کوي لیږي درته او هلته ستا دپاره جګړه کوي د اسلام دپاره جګړه نه کوي که چېرته د اسلام دپاره جګړه کوي حلیمي صاحب ته دې ته وګوره مخکې د جهاد په وخت کې مخکې د روسانو په وخت کې دلته چې مولانا فضل الرحمن د کمونستانو په وړاندې مانی یا د خلقي رژیم په وړاندې مانی دلته هغوی د هغوی په پیتو باندې په افغانستان کې جهاد وو بله ورځ یې سلمه کلیزه وه لومړي سب کې ورته هغه ناست مبارکي ورته ورکوله د چین سلیمه کلیزې ته مبارکي ورکړي او زما خلقي او دلته دغه ګوند او دغه تنظیم دا کافر دی دلته خبره دا ده چې دلته جګړه چې ده دا د اسلام او د کفر نه ده دلته جګړه چې دا د ملکونو ده دا د ګټو ده او دا د ملک د ورانولو ده موږ وایو چې دا د ملک د ورانولو جګړه نوره پرېږدئ د افغانانو د وژلو جګړه نوره پرېږدئ امریکا سره چې کومه جګړه وکړه کور دې ودان بچی دې ولیدې امریکا ووتله نور ما مه وژنه
نړۍ مننه کوم. جهاني صاحب، د سیمه ییزو هیوادونو روسي اندېښنو ته راځو. ایران، روسیې په روسیو کې تقریبا د افغانستان په قضیو کې ځان ډېر دخیل کړی دی. عملا طالبان غواړي مثلا افغانستان د سازي لاړې ایران کې سره کېناسته. ستاسو له نظره د سیمې د هیوادونو وروستۍ اندېښنې تر کومه حده پورې کولی شي په افغانستان کې دغه وضعیت ښه طرف ته بوځي؟ یو خو علمي صاحب، زمونږ د خپل هیواد داخلي مشکلات دي چې جنګ دی، او یو طرف ته حکومت او بل طرف ته طالبان دي. یو د سیمې خبره ده او بله د نړۍ خبره ده. دا امریکایان چې د افغانستان نه ووتل، دلته یو څه تجربه کې راغلل. تقریبا تیر کال د امریکې حکومت په عراق کې د قاسم سلیمانی چې د باطمینو که د القدس د هغوی د جبهې مشر و، دا هغوی ووژلو. نو د هغې نه په دې خوا د امریکایانو او د ایرانیانو ښکاره تقریبا جګړه شروع ده. دا اوس وخت کې هم دا احتمال شته دی. د امریکایانو وتل د افغانستان د سولې په رابطه نه دي شوي. د هغوی وتل هم په دې شکل شوي دي چې کیدای شي ایران د امریکې د ګوزارونو لاندې راشي، او دا به هم د اسرائیلو د خوا نه وي. خو که بېرته ایران غچ اخلي، نو د امریکې اډې به دی هدف ګرځي. نو هغه کمې اډې چې دلته ایران ته اسانه وي، هغه امریکایان ګوره، تاسو وکتل چې د شپې ووتل. په همدې باندې هغوی د طالبانو نه دومره خار نه خوړل، نه طالبان دومره قوت لري چې باګره مډه هغه لاندې راولي. که طالبان هم راولي، خو د ایران په مرسته، او که کومه بله ډله یې راولي، او که ایران پخپله مستقیما هم په دوی برید کوي، ځکه د دوی ترمنځ بریدونه تبادله شول. موږ او تاسو ولیدل چې هغې نه وروسته بیا هم د ایران لوړ پوړي بعضې مشران دوی په عراق کې په نښه کړل، په نورو ملکونو کې په نښه کړل. تاسې وګوره، د یمن جنګ ودرېدلو په همدې خاطر باندې. دلته اوس که په عربي نړۍ کې ایران غواړي چې د امریکې هغه په نښه کې د هغوی کمې قطې چې دي او کمې قواوې چې دي، هلته دفاعي سیستم د هغوی فعال دی. خو دلته د دوی نسبي فعال و، خو څومره چې دفاعي سیستم د هغومره فعال نه و. نو دوی د موږ په خاطر نه دي وتلي. دلته یوه بله معزله روانه ده چې هغه تقریبا د ماما په شکل ده. او دا اوس چې طالبان کله ایران ته ځي او کله مسکو ته ځي، مسله دا ده چې طالبانو هم چې هر څوک دي دوله داسې مشوره ورکوي. اوس په خپله په قطر کې دا دفتر د امریکایانو په مرسته یا د امریکایانو په همکارۍ باندې طالبانو دپاره برابر شوی دی. اوس طالبان هم د امریکې نه یو قسم ته خپل هغه ترلاسه کوي، حمایت هم د ایران نه او هم د ماسکو نه. او داسې یو سیاسي لوبه یې روانه کړې. که دغه لوبه سیاسي وي، جهاني صاحب، ستاسو نظره مثلا د امریکا په وجود کې فکر کوي طالبان دا حرکت کولی شي لاړ شي روسیې ته لاړ شي او ایران ته لاړ شي؟ یعنې فکر نه کوي په دغه حرکتونو کې د امریکا یو ډول لاس وي چې هغوی تشویقي چې لاړ شي مثلا ایران سره کښېني یا روسیې سره کښېني؟ ځکه د سیمې هیوادونه د افغانستان په قضیه کې مستقیما دخیل دي. دا هیوادونه څه فکر کوي؟ دې کوي د امریکا لاس وي که څنګه؟ زه خو په خپل نظر، زما چې څومره نظر دی، دا به په خپله باندې د طالبانو یو قسم ته سیاسي وارنینګ وي امریکې ته چې اوس موږ ایران سره هم خپلې اړیکې لرو. که تاسې موږ سره مثال په آینده کې دښمني کوئ، نو موږ کولی شو چې د ایران نه حمایت ترلاسه کړو. همدغسې د ماسکو نه موږ خپلې اړیکې لرو، کولی شو هلته موږ مطبوعاتي کنفرنسونه ورکړو. نو په خپله باندې لکه امریکایان چې ډېر هغه خپل تعهد له څومره چې وو هغې نه مخکې دوی ووتل، دوی هم د طالبانو سره خپل برخورد کې یو څه تغییرات راولي، زما په خپل نظر او په خپل تحلیل باندې. نوره مسله داسې ده چې نه امریکې سره زموږ غم شته دی. دلته لوبه د سیمې په سطح روانه ده. کیدای شي دا جنګ د افغانستان نه ووځي، سیمه په هغه کې ونیسي. په ټوله کې جهاني صاحب، تاسو ورته اشاره وکړئ چې تقریبا جګړې روانې دي او په اصطلاح یې رول معمان تر شا شته او مختلفې مسئلې شته دی. لنډو الفاظ دا راته وایي چې که په اصطلاح هغه څه چې په اصطلاح تاسو تعبیر کوئ یا اټکل یې کوئ چې کیدای شي یو جوړجاړی وي، په دې خطر چې نهایت افغانستان کې سوله شي، آیا په افغان دولت کې دغه وړتیا شته چې دغه وضعیت مدیریت کړي؟ نه چې موږ د تیرو په څیر یو ډول داسې مسایل رامنځته شي چې مثلا طالب وجود کې داعش رامنځته کېږي، طالبان محوه کېږي، داعش داسې بل سرخوږی جوړېږي نظام دپاره، ولس دپاره، چې هغه په اصطلاح حل لاره نه وي. یعنې فکر کوئ چې دغه د مدیریت وړتیا به په اوسمهال نظام کې اوسي؟ په افغانانو کې عالمي صاحب دا اطمینان درکوم چې دا وړتیا شته دی. خو که په نظام باندې خبره وکړو چې اوسنۍ حالاتو ته موږ ګورو، دا اوسنۍ چې کومې مقررې روانې دي یا کوم حالات دي، نو په دې کې ولسونو ته یو قسم ته تشویش شته دی. نو انشاءالله چې د افغانستان په خاوره کې داسې سیاسیون موږ لرو، داسې مشران موږ لرو، داسې رهبران موږ لرو چې هغوی د جنګ سره هم آشنا شول، د
د نظام سره هم آشنا شول، د نړۍ سره هم هغوی لیدل کاتل وشول، نو دا به ډېر ښه مدیریت کی که فقط چې نړیوال او منطقه موږ سره همدومره یو همکاري وکړي چې د سولې پروسه کې دوی ډېرې هغه خپلې ګټې په نظر کې ونه نیسي. زموږ دا سوله به یوازې دا نه ده چې زموږ په خیر وي، دا سوله به زموږ د ګاونډیانو د سیمې او د نړۍ په خیر به وي، او د نړۍ په تجارت کې بدلته بدلون راځي، د نړۍ په نقشه کې به بدلون راځي. خو که چیرته دوی موږ سره د صلحې په کېدلو کې او یا تر هغې پورې دومره ګزاره وکړي چې هغه ډېره غوښنه برخه چې دوی غواړي، لکه دا اوس چې ورته اشارې وشولې چې په افغانستان کې که سوله کېږي نو بعضې ملکونه ټوله هغه ګټه د ځان دپاره تمامه، او دا ښه کار هم نه دی او دا د دوی حق هم نه دی. مننه کوو. راځو مناخل صاحب، په ټوله کې زموږ ستاسې بحث اصلي اجنډا چې وه صلحه وه، صلحې دپاره که په هر شکل افغانان ورسېږي په اصطلاح ډېره مهمه ده چې باید ځان ورسوي. که دغه تاسو چې کوم تحلیل درلودو یا جهاني صاحب تحلیل درلودو که دغه وضعیت په دې شکل سره د افغانستان د سولې لپاره د سولې باعث کېږي، فکر کوم دا به یو ښه دستاورد وي د افغانانو لپاره، سره دې چې مخکې اشاره وشو چې کافي قرباني پکې روان دي اوسمهال، عملاً ولس پکې قرباني ورکوي، دواړه خواوې پکې قرباني ورکوي. خو بیا هم که د سولې باعث کېږي دا به بیا آزار یا بېځایه نه وي. که چېرته خدای نخواسته دغه وضعیت لکه څنګه چې په اصطلاح سره شکمن ښکاري او موږ منفي طرف ته ځو، هغه پالیسي چې دولت خپله کړې طالبانو په وړاندې په اصطلاح باندې هغه دریځ چې په سیاسي لحاظ باندې دولت لري، طالبان لابي کې په نړیواله کچه روسیې سره کینی، ایران سره کینی، امریکا سره بحث کوي او خپلې پالیسۍ داسې څرګندوي ته فکر کوي چې هغوی په اصطلاح یو نظام دی او په څنګ کې افغان دولت چې یو نظام دی په اصطلاح هغه داسې یو ډول حرکتونه کوي چې ډېره تمه ترې نشي کېدلی. که چېرته خدای مکړه دغه څه چې تاسو تحلیل کوئ داسې نه وي او عملاً دغه جګړه همدغه جګړې په شکل روانوي، نو په اصطلاح د افغان دولت دغه پالیسۍ به نور څومره د افغان دولت دغه راتلونکی وننګوي تر څو په اصطلاح طالبان بریا ته ورسوي. ګوره حلیمي صاحب، موږ خو د پخوا نه په دې باور وو چې جګړه د حل لاره نه ده، بار بار مو غوښتنه دا کړې ده چې دلته سوله وکړي. افغان حکومت هم په دې باور وو چې راځئ نور سوله وکړو، او د سولې لپاره هر هغه څه چې طالبان وویل افغان حکومت ورته لبیک ویل او ویې منل. دا چې اوس دغه قرباني چې ورکوي، موږ بیا هم په دې باندې خوش باور یو که چېرته دغه کارونه هم د صلحې لپاره وي موږ ورته خوش باور یو. یو شی ملاحظه کړئ، باید واضح شي هغه دا چې تقریبا طالبان ادا کوي چې دوی ځینې وړاندیزونه لرل افغان دولت خو هغوی ورسره نه دي منلي. مثلا په روسیه کې تازه بحث دا چې هغوی یو طرحه ورکړې او درې میاشتې د اوربند دپاره یې ورکړې، اورکم دپاره چې نظام سره شریک شي، حتی دې پورې هغوی ادا کوي چې عبدالله سره موږ خبرې وکړې د مصالحې د عالي شورا مشر سره چې تاسو هغه طرحه ترلاسه کړې زلمي خلیزات په وساطت باندې، هغوی هغوی چې موږ ترلاسه کړې لیکن موږ مطالعه کړې نه ده، حال دا چې هغوی وایي موږ داسې تعبیر کوو چې هغوی مطالعه کړې وه. یعنې دغسې انتقادونه چې نظام باندې کېږي فکر نه کوي، یو ډول سوال وي خلکو دپاره. دغه خبره خو ما ته خپل هم داسې د منلو نه ده، د منلو ځکه نه ده چې دغه ضد و نقیص خبره ده. د کابل ورځ دوی خپله ویلې چې موږ افغان حکومت ته طرحه ورکوو، نو که تا ورکړې وه خو باید تا بیا میډیا کې ویلو چې موږ طرحه ورکړې ده. بله ورځ دوی خپلو خبرو کې ویلې چې موږ به افغان حکومت ته طرحه ورکړو، نو معنا دا چې دغه زما په باور باندې چې دا خبره زیاته ده. ګورئ، تاسو مخکې خبره وکړله چې د طالبان د یو نظام په شکل باندې ګرځي په ملکونو باندې، او هلته خبري کنفرانسونه کوي او یا هلته غونډې او مجلسونه کوي. نړیوال یا د سیمې هیوادونه کلم د داسې یو نظام نه ملاتړ نه کوي چې هغه مقتدر یا هغه خودکفا یا دلته یو داسې افغانستان موږ ولرو چې هغه دې د ټولو هیوادونو نه یو خودکفا هیوادی او د نورې د نړۍ سره د سیال هیوادی لکه څنګه چې طالبان تعریفوي خپل نظام. بله، اوس روسیه ده که پاکستان دی که ایران دی او که د سیمې نور هیوادونه دي یا د نړۍ هیوادونه دي، هغوی تل داسې افغانستان غواړي چې هغه محتاج وي هغوی ته، د هغوی د ګټو لپاره دلته کار وکولی شي، داسې یو نظام وي. نو افغان حکومت مانی هغوی باوري دي که چېرته همدغه سي پاتې شي، دغه مات ګوډ نظام چې اوس دی او دا پاتې شي، دلته صلح راشي، نو دلته به داسې یو نظام موږ ولرو چې هغه به د نړۍ سره سیال هیواد دي. که چېرته طالبان راځي او طالبان په زور باندې دلته حکومت کوي او په زور باندې دلته افغان حکومت نظام ړنګوي او دلته راځي دلته حکومت کوي، نو هغوی په دې باور دي چې دغسې خلکو کې زموږ ګټه ده. هغه په دې معنا مانی چې که موږ او تاسو مخکې د پاکستان تجارت وګورو او اوس یې وګورو، د پاکستان نه زموږ په میلیونونو ډالر باندې د افغان حکومت ورسره تجارت و. موږ یوازینۍ لاره د تورخم لاره وه، کله چې بیا هلته راباندې خوښه شوه وړو بورۍ به یې بنده کړله، دلته به موږ بیا چغې اسمان ته ختلې، بله لار موږ نه لرله بغیر د پاکستان نه چې همدغه وړه د پاکستان نه ورځو. اوس موږ پاکستان ته هیڅ ضرورت نه لرو، موږ دلته ازبکستان شته، تاجکستان شته، ایران شته دی، حتی موږ د نورې نړۍ ته چې اروپایي هیوادونه دي، ګورې زما قالینه د پاکستان په نوم باندې اوسه پورې صادرېدله، آیا پاکستان دا غواړي؟
پاکستان په زړه باندې تیریږي چې هغه اموال چې د افغانستان او د پاکستان په خپل نوم باندې صادرول هغوی پکې امتیاز اخیستل. زما جلغوزی چې پاکستان صادروه او هلته یې په تجارت کو اوس مستقیما افغانستان صادروي، آیا زما زعفران چې اوس په نړۍ کې پیژندل شوی مارک دی، آیا دا دا هغوی ته د منلو دی؟ هیڅ کله هم د منلو نه دی. طالبانو سره چې دوی په اکمالاتو په تجهیز او مالی برخه کې دوی کومک کوي، هغوی د هغوی نه په آینده کې غوښتنې لري چې دلته باید د هغوی ګټو لپاره کار وکړي. او افغان حکومت چې دی دغه اوسنی نظام چې دی او که نور پاتې کیږي د بغیر طالبان نه دا د پاکستان او یا د سیمې هیوادونو موږ هغه متقابلې ګټې یا متقابل احترام ته قایل یو. بل یو شی ډېر مهم دی، هغه د افراطي نظر دی. په ټوله کې د سیمې هیوادونو اکثره په اصطلاح کفري هیوادونه، مثلا چین، مثلا روسیه، ایران خو بر حال یا پاکستان په هر حال، دوی اکثره د افراطي نظرونه ویر لري چې خدای مکړه هغه څه چې هغوی تعبیر کوي بس د ایران مثلا چین د پاره یا مثلا د سیمې هیوادونو نور هیوادونه چې روسیې سره په اصطلاح نږدې اړیکې لري، دوی یو ډول حراس یا ویره لري چې که چېرته طالبان نظام ترلاسه کړي ممکن دغه افراطي نظرونه هلته هم خپاره شي او هغوی ته هم یو سرخوږی جوړ کړي. دغه مسله تر کوم حده پورې هغوی دپاره په اصطلاح باندې یو انګیزه کیدای شي چې اوسني وضعیت د مهار دپاره خپل یو مثبت کردار ادا کړي. ګورئ دلته که د چین هغه یغور ډله ده یا د نور هغه افراطي ډلې دي، هغه دومره قوت کې نه دي، ځکه قوت کې نه دي چې هلته د چین او یا د نورو هیوادونو هغه مقتدر نظامونه دي. طالبان په وجود کې کېدای شي دغه ډلې مثلا وده وکړي او هغوی ته هم سرخوږی جوړ کړي، دغه احتمال څومره تاسو وینئ؟ یاره زما په باور باندې ځکه نشته دی چې هغه حکومتونه هغه نظامونه مقتدر نظامونه دي، هغوی هغه خپلې ډلې چې دي د بهرنیو لاسوهنو ته نه پرېږدي. یو خو زموږ افغانستان دی چې موږ نیم په ایران کې پراته یو، نیم په پاکستان کې پراته یو، موږ ته لاسرسی آسان دی، زموږ تمویل آسان دی، زموږ تجهیز آسان دی، موږ د هغوی په کور کې یو، هغوی چې څه وغواړي موږ کېدای شي هغوی سره ګروګان یو. کېدای شي د په طالبانو کې اوس هم داسې کورنۍ شته دی چې هغه هلته د عیسای سره په ګروګان کې، هغه هلته د هغوی د فشار یو قسم تعالی. ولې په د چین یغور مسلمانان خو بیا داسې نه دي، یا د نورې نړۍ کې که تاجکستان کې دي یا په نورو سیمو کې دي، هغوی په هغه خپلو ډلو باندې مخالفتونه په هر ځای کې شته دی، مخالفتونه په کار هم دي. د نظام د اصلاح لپاره یو څوک به راځي، هغو به وایي چې موږ اسلامي نظام غواړو. اوس پاکستان، آیا پاکستان کې نظام اسلامي دی؟ هغوی د کامن لا قانون هلته تطبیق دی عملا، هلته هغوی د کامن لا نه پیروي کوي، هغوی هلته د برطانیې قانون هلته تطبیقیږي. هماغه د برطانیې قانون والا راځي او دلته په افغانستان کې اسلامي شریعت غواړي. هماغه د برطانیې قانون د نظام قانون لاندې چې ژوند کوي، هغوی چې هلته په پاکستان کې پایشخانی آزاد شته دی، او هغوی راځي دلته په افغانستان کې دغه دلته جګړه چې دا جهاد بولي. ولې په پاکستان کې چې کوم امریکایان دي هلته چاړي دي، آیا د طالبان نظام چا ړنګ کړه؟ د چا په توسط باندې ړنګ شو؟ همدې پاکستان ورته اډې ورنه کړلې، همدې پاکستان ورته همدغه خپله لاره ورنه کړه دوی د اکمالاتو دپاره. نن چې بیرته هلته هغوی نه پیسې واخیستل، امکانات یې واخیستل، اوس نن چې بیا په طالبانو کې ګټه غواړي چې بیا هغه خپل تجارت خپل هغه راتلونکي ګټې طالبانو کې ترلاسه کړي، اوس بیا راغلي دي د طالبانو ډلې سپورټ تر دې حدې راورسول چې اوس په افغانستان کې پې جګړه شروع کړې ده. دغه جګړې دومره شدت اخیستی دی چې دلته پې موږ افغانان خپلو کې سره وژنو. زمونږ بیا هم د عام وګړي او یا د افغان په صفت باندې زمونږ غوښتنه دا د طالبانو نه چې لږ یو څه خو به موږ هم الحمدلله مسلمانان یو او د دغې د اسلامي معلومات هم یو څه لرو. په اسلامي لحاظ باندې دلته اوس دغه جګړه چې ده دا هیڅ قسم ته مشروعیت نه لري. په دې معنی د اندونیزیا علماو، د سعودي عربستان علماو، هغوی فتوا ورکړې ده چې دا داخلي وجنې دي او جګړه ده. راځئ د داخلي وجنو نه تیر شئ. که چېرته تاسو په افغانستان کې اسلامي امارت غواړي، اسلامي شریعت غواړي، لبیک، څوک اسلامي شریعت نه غواړي؟ کوم افغان اسلامي شریعت نه غواړي؟ د افغان په صفت باندې اول زه اسلامي شریعت غواړم، خو راځي د تطبیق لپاره هغه عملی کار وکړو. په جګړه باندې اسلامي شریعت نه راځي، زمينه ورته برابر کړو، بیا هماغه اسلامي شریعت. ښاغلی ملاخیل صاحب، له تاسو مننه کوم. جهاني صاحب، له تاسو مننه کوم. پروګرام ته نړۍ مننه کوم. د شارق راډیو تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته اوس اوسنۍ خبرونه تر راتلونکي بل نوي خبرونه چې بیا ستاسو په درنې خدمت کې حاضرېږو. تاسو په لوی متعلق خوشاله او سوکاله اوسئ. الله مو مرسته.